السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیم استاسو رو استاسو مرگرے صحیب عالم استاسو خدمت کے حاضرم جی منگ نن روانیو یو پروگرام لا انشاءاللہ دا غی دا سے ویڈیو بے انشاءاللہ جوڑو تاسو تبے خائیو سید کریم کا کالا یو مرگری دا باہر ملک نا پیسی را لیگلی دیا غلے و منگ سودا اخلو او دا با تاسو تخوو انشاءاللہ پیمنٹ ما ترسیوک شو سید کریم کاکا او زر آوانیم اگر سودا کوم اگر پس روانیم انشاءاللہ ویڈیو با جوڑوم بیا بتاسو گو رہے خواہ دیر مربان جی سنگ تاسو کا تلدہ دا خوشحال بائی تیو میں سے جراغی چھے دا سید کریم کاکا پیسی ریسیو کا نمونگ دا سید کریم کاکا پیسیو پسی ورزو ریسیو کو او دا غین پس پہ انشاءاللہ غل سودا لو او دکان کی بہت سودا چھو دا دی خوشحال السلام علیکم سنگا اگرانو قدرمنو خیر دے امید در رب دے چتاسو بٹو دروغ و جولے قدرمنو دا نن یا دو روز مخ کے ما یا ویڈیو اپلوڈ کرے وا بلکہ یا روز مخ کے پاگئی کی سید کریم کاکا پنون پاندے یا کسو چھ دا غد 13 سال نا دا ملا تکلیف تے دا دریو بچو پلار دے یا دا گٹے وٹے پا کور کے سوک ہم نشتا دا شوگر مریض دے دا غی دلاس دا غا دا نظر ہم دے دا غٹا مسئلہ دا نمونگا ستاسو گوندے کے غیرتی پختانو تا یا میسے چکو چیرا رازے چے سید کریم کاکا سر دم رودری گو چے دا غی ورکوٹے گوندے کے روزگار دے لسو دولے زورو گو پاگے کی چپسونا و بسکٹو پاگا دا ڈیمان کرو چیرا مالا کول ڈرنکس روڑے او مالا سرب سابون دا سے ٹائپ سیزون روڑے نو زما کار با دے سر راوان چی نو راوان یو تاسو ته انشاءالله وقتاً په وقتاً یو کلیپ او یو ډیټیل ښکاره کوو او مقصد هم دا وي چې را تاسو ته یو څیز ښایو بعضې خلک تنقید کوي نو تنقید نه دي کول پکار دا مونږ خلکو ته یا مطلب تاسو غوندې خلکو ته د خلکو دا حالات را ښکاره کوو نو زمونږ پکې د پبلیسټي څه مقصد نشته چې یاره مونږ د خلکو پیژني که مونږ څوک وپیژني نو څه چل بوشي کوم نه پیژني څه چل بوشي خو دومره ده چې لکه څنګه زه د سید کریم کور ته لاړم او ما د هغه صورتحال لا مخکې کوو ستاسو غوندې کې غیرتي خلکو چې کم دنو دونه ننګ او غیرت وکړه چې مونږ له پیسې راکړې نن به د هغه جون بدل شي نو دا دې ته سوشل اویرنس وایي نو په دې باندې تنقید مه کوې او چې کم خلک تنقید کوي نو زه هغې ته یم چې تاسو نران شئ تاسو خپل تنقید کوئ خو ستاسو تنقید زما حوصلې او زما جذبې نشي خرابولی څومره پورې چې ستاسو ما سره سپورټ وي ستاسو د غیرتمندو پښتنو انشاءالله تعالی چې د دوه درېو کسانو تنقید ما ته هېڅ نشي ویلی ډېره ډېره مهرباني د الله په امان بله دا خبره ده چې سپورټ کوئ ځکه چې د یو انسان په وجه باندې د ډېرو زندګیو ته اسانتیا راشي اوس دا د مثال کې طور پر مونږ دا سودا واچولې د هغه دوکان کې نو د هغې په وجه باندې به د هغې ټول کور ښه په سکون باندې لکه چاته به لاس نه نیسي یو روزګار به هم روان شي او اسانتیا به د هغه جون کې پیدا شي